Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. د پروګرامینګ فنډامنټل چې کوم کورس موږ سٹارټ کړی دی هغه به موږ نن په هغه کې مزید کار کوو. نو راځئ چې وګورو چې څه به کوو. هر یو پروګرام چې دی هغه به زموږ سره سٹارټ کیږي. هر یو پروګرامینګ لینګویج هغه به لازمي فنډامنټل کنسټرکټس ورکړي. کنسټرکټ مطلب ایلیمنټس. نو زموږ سره دا بلډینګ بلاکس دي. هر یو پروګرامینګ لینګویج یا هر یو لینګویج کې به لازمي دا وي. دا درې خبرې پکې وي. سیکوینسز به یې پکې یو انسټرکشن چې دی هغه د بل نه بعد ایگزیکیوټ کیږي. مشن سلیکشن به پکې. سلیکشن مینس چې د دوو کنډیشنو په منځ کې یو کنډیشن یو ټرو یا فالس وي نو هغه موږ سلیکشن کوو. دریم آیټریشن به وي. یو څیز به بار بار هغه څه کیږي ریپیټ کیږي. No, fundamental programming constructs means element of programming, fundamental programming. نو دا زموږ سره بلډینګ بلاکس دي د هر یو پروګرام. کوم یو سیکوینس، یو زموږ سره راځي سلیکشن او بل زموږ سره راځي ایټریشن. نو که د دې نه بغیر موږ دا کوډ وګورو دا سپیګیټي کوډ وي، ګډوډ دی، کنډیشن ټول ګډوډ روان دي. او چې کله سټرکچر کوډ وي نو اول به سیکوینسز وي، په هغه کې به سلیکشنز وي، په هغه کې به څه ایټریشن وي. اوس زو او د دې یو پروګرام لیکو. سیکوینسز به مطلب څه دی، د سلیکشن مطلب څه دی، او د ایټریشن مطلب څه دی چې موږ په دې باندې یو پروګرام ولیکو. نو که تاسو وګورئ موږ سره په سیکوینسز instructions are executed one after another. یو instructions دي هغه زموږ سره یو نه بعد بل، د بل نه بعد بل. راځئ چې لاړ شو د دې یو پروګرام ولیکو. موږ به لاړ شو چې په سیکوینسز څه ته وایي هغې باندې پروګرام موږ به ډیو سی پلس پلس اوپن کړو. دا آی ډي به اوپن شي. نو موږ به بیا سیکوینس مطلب اول بیا دویم بیا دریم په دغه سټیپ بای سټیپ په یو ون افټر انذر به څه شي هغه شروع شي. نو کنټرول ان او دا ویل به لږ ځان ته دغه سکرین نه نږدې کړو. پروګرام چې موږ شروع کړو نو موږ به ولیکو هیش include io stream او بیا به ولیکو using name space std. دغه لایبرري ده. موږ دې سره داسې ډبل فارورډ سلیش وکړو چې دا لیب دی او دا زموږ سره څه دی هیډر فایل دی. دا به لازمي موږ راوړو ځکه په دې کې دننه زموږ سره څه دي سی اوټ دی پکې، دا شانتي سی ایل دی پکې، دا شانتي اینډ لاین دی پکې. دا ټوټل زموږ سره په دې کې په دې لایبرري کې دننه دي اینډ لاین END. ښه نو اوس موږ ګورو چې دغه شانتي موږ د سیکوینسز یو پروګرام ولیکو. بیا به ولیکو انټ مین فنکشن دې ته ویل کېږي او دا یې باډي ده. دا د مین فنکشن باډي ده او دا چې له چا سره وي نو دې مطلب دا دی چې دا سکویر بریکټ دی. دا سکویر بریکټ یا راوند بریکټ چې راوند بریکټ، دا راوند بریکټ چې نو دې ته دا به زموږ سره فنکشن وي. دا اوس زموږ سره کوم فنکشن دی کوم چې دا پروګرام رن کوي. نو دې ته دې باندې پس موږ کمنټس چې لیکلی شو ډبل فارورډ سلیش ولیکو چې this is main function. چې دا زموږ سره هغه main function دی that to run the program. دا پروګرام به دې فنکشن نه بغیر نه رن کېږي. نو موږ به راشو خپل پروګرام به سیو کړو. اول کنټرول اس دې باندې موږ ورکړو چې سیکوینس سره پروګرامینګ کې سره وي. سیکوینس دې ته وایي چې موږ دلته کې یو لاین ولیکو سی اوټ فار ایگزامپل زم چې نیم علي، بیا د هغې نه بعد انډل، بیا سی اوټ دغه ایډرس فار ایگزامپل سوات اینډ لاین، بیا هغې نه بعد ولیکم فار ایگزامپل علي @gmail.com اینډ لاین. دا سیو کړم. اوس به چې دا سیو شو نو یو لاین دا شو، بیا به دا رن کېږي، بیا به دا رن کېږي. دې ته ویل کېږي څه شی سیکوینس. دا به کمپایل کړم، ایررز به پکې وګورم. نو کمپایلیشن ټایم کې ایررز رانله، دې نه بعد به بیا څه کړم رن به یې کړم. دا زما سره رن شو، اول به دا راشي بیا به دا راشي، دا دې ته څه ویل کېږي سیکوینس. اوس داسې یو پروګرام لیکو چې هغه د یوزر نه ایج علي یا د یوزر نه نیم علي، دا به لر کړم بالکل کټ به یې کړم. اول به موږ ولیکو چې سټرینګ او نیم، بیا به ولیکو سی اوټ انټر یور نیم
داسې end line مطلب چې دا لاین ختم شي بیا سین او دا ګریټر بریکټ به ولیکو دلته به ولیکو نیم بیا به دا بند کړو بیا به سی اوټ کړو دلته ولیکو نیم او end line نو دا داسې پروګرام چې دا پروګرام رن شي نو دا ډیټا ټایپ د چې دی په دې ټایم کې دا زموږ سره د دې ویریبل هغه سټرینګ دی ځکه چې دا به سټرینګ غالي بیا به دا لاین راشي اول به دا لاین اخو میموري باندې ځای ونیو بیا به دا لاین راشي هغه ته یوزر ته به چې انټر یور نیم بیا به یوزر خپل نوم انټر کړي بیا به هغه څه شي شو شي راځي چې دا پروګرام چې کوم به هر پروګرام سیو کوو نو دا به کنټرول اس سیو وکړو بیا به کمپایل کړو چې کمپایل شو د هغې نه بعد به یې څه کړو رن به یې کړو چې دا موږ رن کړو دی به چې انټر یور نیم فار ایگزامپل ما خپل نوم ولیکو رشید هغه څنګه چې واپس ما انټر پسې ووهم ډایرکټ هغه نیم څه کړو هغه شو کړو یا د سره موږ دلته هم داسې لیکلی شو چې دا دوه دلته کې ولیکو په دې ځای کې ولیکو چې your name is هغه نیم بیا دا بټن چې موږ نو کمپایل اینډ رن دواړه کوي دلته کې زه راشم او په دې ځای کې ولیکم رشید نو دا به ته وایي چې your name is دا اوس چلو شو دې پروګرام انپوټ دا سی اوټ دی دا سی اوټ دی دا زموږ سره شو ډیټا او دا زموږ سره په دې ځای کې دا څه کار کوي ټیک یوزر انپوټ په دې ځای کې د یوزر نه څه اخلي انپوټ اخلي او دا شو ډیټا یا د یوزر چې کوم ډیټا ورکړي هغه څه کوي د دې په تر باندې شو کېږي زموږ سره دا زموږ سره یو پروګرام شو د څه په باره کې د سیکوینس مطلب اول به دا راشي بیا به اول به دا په میموري باندې ځای ونیسي بیا به یوزر ته دا وښیي چې تا خپل نوم انټر کړه یوزر به خپل نوم په دې کې انټر کړي بیا به هغه زموږ سره هغه نوم څه کړي شو کړي دې ته ویل کېږي سیکوینس داسې پروګرامینګ لینګویج نشته یا داسې پروګرام نشته چې په هغه کې دا سیکوینسز نه استعمالیږي دویم زموږ سره بیا راځي په هغې سې دویم زموږ سره دی سلیکشن دې ته ویل کېږي چې زموږ سره څه کنډیشن دي لکه پروګرام چوز ون آپشن فرام مینی بیسډ آن کنډیشن ډیسیژن اخلي دلته کې تاسو دې پروګرام ته وګورئ دا ایج دی ایج کو زموږ سره د 18 نه ګریټر دی یو آر اډلټ او هغه د 18 نه لیس وي نو هغه به څه یو آر ماینر یوازې دا نه په دې باندې موږ ډېر شی پروګرام هغه څه کولی شو لیکلی شو نو راځئ چې دې له یو پروګرام موږ ولیکو نو موږ به سمپل لاړ شو کنټرول ان نوی پروګرام به شروع کړو دا به دې کې ولیکو انکلود آی او stream بیا ولیکو using name space std and main بیا پروګرام باندې بیا به یو انټیجر ولو ایج یوزر ته به ووایو چې enter your age بیا به دا والو بیا به یوزر نه ایج والو بیا به دلته کنډیشن ولګو دا اف تاسو خیال وکړئ نو دا چې موږ لګو نو په دې ټایم کې د بلیک شي لږ بولډ شي بولډ دا اف په دې اف کې دننه به موږ ولیکو ایج ایج چېرته ګریټر دین او یا equal to 18 نو په دې کې د دې فنکشن د دې سټیټمنټ چې کوم دا ځای نه باډي شروع شو د دې فنکشن دا یو فنکشن دی د باډي شروع شو په دې ځای کې موږ ولیکو یو کنډیشن دی چې یو آر یا زموږ سره ولیکو چې یو آر فټ for this job for example the job لپاره څوک اپلیکیشن وکړي دا هغه ایج د 18 نه end line به دا هغه ایج دې کس دا ایج دا چې ګریټر دین یا ایکوال 18 دین دی فټ دی که نه فټ نو بیا موږ دې سره ایلز لیکو چې بل ایلز مطلب sorry your age is not fit for this job او دې نه بعد موږ چې end line شي دا پروګرام موږ سیو کوي نو موږ څه ولیکو end line به ولیکو کنټرول اس هغې نه بعد موږ دلته کې دې ته ولیکو چې دا سلیکشن من پروګرام دی مطلب په دوو کنډیشنو کې یو لار سلیکشن کوي که چېرته دا ایج دې نه سیوا دا به ورته شو کوي او که دا نه سیوا کم و نو بیا به دا راځئ چې دا پروګرام سیو کوو موږ او اوسې کمپایل کوو کمپایل نه بعد څه ایرر رانله بیا یې رن کوو دی موږ ته چې انټر یور ایج نو ما ایج فار ایگزامپل 18 ور واچوم په 18 کې یو آر فټ فار دیس جاب دوباره دا پروګرام رن کوم دلته مې ایج 10 ور واچوم چې 10 ور واچوم انټر مې پسې پریس کوم انټر دی ماته سوري یور ایج از ناٹ فټ فار دیس جاب ځکه چې زموږ سره هغه کم شوی دې ته دې باندې مختلف پروګرام بیا موږ لیکلی شو کله ایج کله مختلف نمبر ایج یوازې نه دی
یوزر نیم او دا هم دغه کولی شو ډېر شی پې کولی شو. نو سمپلی دا په انیشیل کې بیسیک کې دا چې دی تاسو ولیکئ دا به ډېر زیات څه شي هغه هوبهو دې په شانتې ولیکئ ټرای پې وکړئ. دا کنډیشن دی کنډیشن دا دی چې زموږ سره چیک کوي چې آیا دا ایج چې دی هغه ګریټر یا ایکول د دې دی. نو دا اف په اوله کې ټرو وي که دا ټرو شو نو دا به یې فالس شو نو بیا به دا کنډیشن راځي. نو راځئ ګورو پسې بل چې زموږ سره دی هغې ته ویلی کېږي آیټریشن. آیټریشن دې ته ویلی کېږي چې زموږ سره یو څیز بار بار هغه څه شي ریپیټ شي بار بار ریپیټ شي. اوس موږ داسې وغواړو چې ریپیټیشن اف بلاک اف کوډ انټل ا کنډیشن بیکمز فالس. یو کنډیشن د څو پورې فالس شوی نه وي دغه پورې به زموږ سره څه هغه به ټرو وي. نو راځئ چې په دې آیټریشن باندې یا لوپس باندې یو اگزامپل ولیکو. دا به ډېر شی دی موږ نور لوپس وایو دا صرف سمپل اگزامپل دی تاسو په دې آیټریشن باندې پوه شئ ځکه چې دا درې واړه بلډینګ بلاکس دي د یو پروګرام. نو موږ به راشو دلې سمپل کنټرول ان به وو نیو پیج به راولو او include IO stream به شي بیا به زموږ سره راشي using name space name std یا int main او دلې به اوس مونږ یو پار لوپ چلو پار دا هم هوبهو دغه په شانتې دی د اف په شان. دلته به کې انټیجر انیشیلایز کو یا به دلته کې یو انټیجر مونږ ډیکلیئر کو آی او دغه ته به یو ویلیو ور واچو چې دا به سټارټ شي د 0 د 1 نه آی ګریټر دین آر ایکوال ټو 5 یا 10 ټایم مونږ پرنټ کوو 10 بیا آی پلس پلس د پلس پلس مطلب چې یو یو سره بار بار څه کا انکریز کا. او په دې ځای کې اوس لیکم پاکستان نو ستاسو په خیال باندې پاکستان به څو ځله پرنټ شي لږ سوچ وکړئ. یا به د 9 نه روان شي د 1 نه به روان شي او د 10 نه چې څو پورې دا کنډیشن به چیک کېږي که دا کنډیشن د څو پورې ټرو مطلب آی د 10 نه لیس و نو دا به یو یو ورسره سیوا کېږي او دی به څه کېږي هغه به دغه کېږي پرنټ کېږي به 10 ټایم. موږ به دغه پروګرام به سیو کړو په لوپ په نوم باندې او بیا به راشو دلته کې به دا کمپایل کړو چې ایرر خو پکې نشته مونږ کمپایل کړو څه ایرر پکې رانغله. اوس به دغه سیم پروګرام څه کوو به رن کړو. نو اوکې I less than or greater than sorry دا به زموږ سره مونږ داسې ولیکو چې I less than or greater than 10 دا نه بلکې مونږ به راشو compile and run. نو دا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ټایم به دا زموږ سره څه شي هغه پرنټ شي. اوس مونږ دا آی ورسره هم وغواړو چې یاره دا ورسره مونږ پرنټ کول غواړو نو مونږ په دې ځای کې هم کولی شو دې نه جدا هم کولی شو. دې نه بعد به مونږ دوه دا ولګو دا لیس دین په دې ځای کې به دا آی ولګو کوم آی دا چې کوم ویریبل دی دا ویریبل اصل کې دلته هم ډیکلیئر کولی شو بارې هم ډیکلیئر کولی شو. نو سمپل مونږ دا آیټریشن وکړو نو که دا زه اوس دا آی مې دلته ولګو لږ سپیس وکړم چې دا آی په سخت ښکاري چې ماته پته لګي او رن کمپایل اینډ رن مې کړو د دې کې نه شروع شي 1 to 10 ځکه چې د 1 نه د څه پورې هغه 10 پورې څه شو هغه پرنټ شو. او دا سیز دا به موږ مخې ته وایو دې ته ویل کېږي اپریټر دا زموږ سره پلس پلس اپریټر دی بیا ماینس ماینس هم کېدای شي ډېر کېدای شي د یو پروګرام یو خاص په دې ځای کې یوازې دا نه شي موږ دې سیز بل هم لیکلی شوی سی اوټ هیلو هیلو ورلډ دا سره مونږ ریپیټ کو دلته کې مونږ اینډ لاین ولیکو دا سره هم لیکل کېږي دلته ډېر شي لاینونه مونږ څه کولی شو هغه ریپیټ کولی شو یوازې دغه نه بلکې اوس یو لاین کې دا یو راځي په بل کې دا بل راځي دوه راځي. نو بیا مونږ دا سیوا کولی هم شو چې آیا د دې دغه سیوا کو رینج دا مونږ 1000 کو او مونږ بیا دا پروګرام کمپایل اینډ رن کو نو دا زموږ سره په دې طریقه باندې 1000 ټایم هغه زموږ سره دا پاکستان ولیکي 1000 ټایم به هیلو ورلډ ولیکي دې ته ویل کېږي ریپیټیشن. نو مونږ په دې پریکټیکل پروګرام چې هغه دا ولیکل چې زموږ سره سیکوینس ته ویل کېږي نو مونږ وایو چې یو لاین انسټرکشن ان order یو لاین افټر او بیا زموږ سره هغه ډیسیژنز دي او دریم زموږ سره سری هغه لوپ دي. نو امید لرم تاسو په دې باندې پوه شوي خبره ټیسټ وکړئ انشاءالله دې کې دومره څه پرابلم